الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. عرفان الدین تاسو په خدمت کې حاضر دی د یو نوي ویډیو سره او د یو نوي ریسیپي سره. ان شاء الله نن به زه تاسو په خدمت کې د املی خوږه او تروه چکنۍ والا ریسیپي چې دی نو دا به شیر کوم. نو راځئ چې ګورو د املی دا خوږه او تروه چکنۍ چې دی نو دا څنګه تیاریږي او د دې لپاره موږ د کم کم څیزونو ضرورت. نو ګرانو کتونکو املی ما اخیستی دی 250 ګرام او دا ما بیګا ټوله شپه چې نو دا په اوبو کې اچولو دا املی نو د هغې نه زړې چې دي نو دا دې جدا شوي دي. نو زه به اوس بیا هم مزید د دې نه د دې دا هډوکي چې دي دا په دې زه لر کړم. ګرانو کتونکو دا تاسو وکتل چې د دې نه ما تش هډوکي چې دي نو هغه مې دې بیل کړو او د دې چې کوم د املی هغه کوم هغه ټینګوالی دی نو هغه په دې کې پاتې شو. دا ټینګوالی چې دی نو دا به اوس موږ په دې بل باول کې چې دی نو دا موږ په دې کې اوس چاڼ کوو. دا به اوس موږ په دې کې چاڼ کړو. تاسو کتی شئ چې دا بلکل املی هغه ټینګوالی چې دی نو دا موږ مزید په دې دا موږ چاڼ کړو او موږ سره پیور املی چې دی نو پاتې شو. دا به اوس موږ د بل پروسس نه تیارو انشاءالله. ګرانو کتونکو کړۍ چې ده نو هغه موږ په ګیس لپاسې ایښودې ده او په لو فلیم باندې ورته موږ ګیس لګولی دی. نو کم د املی او لږ شانتې معمولي اوبه به ورته واچوو. اوس موږ به د دې انتظار کوو چې دا لږ وخوټي. ګرانو کتونکو دا تاسو کتی شئ چې په دې کې اوبال لغلی دی یعنې مطلب دا دی چې دا وخوټي. اوس په پس د دې نه به موږ دې ته موږ مساله جات به موږ دې ته اچوو. دا زموږ سره دلیده مرچکی دی. دا به دې ته موږ یو نیمه چمچ به دې ته موږ دلیده مرچکی واچوو او دا زموږ سره نیمه چمچ چې موږ او نیمه چمچ چې ده نو دا زموږ سره توره مالګه ده. او دا زموږ سره معمولي ټچ چې ده نو دا زموږ سره د زردې رنګ دی. دا چونکې زموږ خوږه او تروه چکني ده نو په دې کې موږ تقریبا 6 چمچ چې نو دا موږ په دې کې چینی ایډ کړې ده. دې کې اوس موږ دا چمچ وو چې په دې کې چینی هم حل شي او د نور مزید وخوټ کېږي. په دې سټیج کې به دې ته اوس موږ دا اوس هم ټینګ خو بهرحال زموږ چې کوم ټینګوالی په کار دی هغه په دې کې نشته نو هغه ټینګوالی چې دی هغه موږ دې له د کارن فلور په مدد سره ورکړو. دا 1 ټي سپون چې دی نو دا موږ په دې کې کارن فلور اچولی دی او دې کې لږ معمولي شانتې اوبه به په دې کې ایډ کړو. ورو ورو چې دی نو دې کې به موږ کارن فلور چې دی نو هغه لږ لږ اچوو او دا به موږ نو ګرانو کتونکو دا تاسو کتی شئ دې کې چې څومره هم تاسو چمچ وهئ او لاندې نو ته ګیس لګېدلی نو دې کې به نور مزید ټینګوالی چې دی نو هغه راځي. نو دا به اوس په دې سټیج کې چې نو دا به مونږ ډش آوټ کوو. نو انشاءالله چې د فاینل لوک نه پس تاسو سره حاضر دا بالکل فاینل لوک دی. نو ډېره زبردسته د املی خوږه او تروه چټني چې نو دا تیاره شوې ده. نو دا اوس مونږ په خپله باندې ټیسټ کوو چې دا څنګه تیاره شوې ده. ماشاءالله ډېره زبردسته خوږه او تروه چکني چې ده نو دا جوړه شوې. که نوې ویډیو ستاسو زموږ خوښه شوي نو هغه زموږ لایک کړئ، د خپل فیملي اینډ فرینډ سره هغه شیر کړئ او کوم کسان چې زموږ په دې چینل نه وي کایندلی هغه چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پریس کړئ چې تاسو ته د راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن په ټایم ملیږي. د راتلونکي ویډیو لپاره ماته اجازت راکړئ. الله پاک.